د برخې په شروع کې جبار علیزه ته وایي چې علیزه بچه روټه تیاره کا زر شاه ورته وایي چې جی ابا جی بیا د سلمان مور ته وایي چې حجرې خورې ما سلمان ته ویلی دی چې د غرمې روټه لا کور ته راځه او زموږ سره یې خوره. په دې ټایم کې سلمان راشي علیزه ورته وایي چې ها وګوره ابا جی د شیطان نوم مو واخستو او شیطان حاضر شو. سلمان ته علیزه وایي چې راځه روټه وخوره. سلمان ورته وایي چې صبر وکړه روټه به هم وخورم خو اول دې سره میلاو شي. په دې کې علینا د شاته نه راشي او علیزه ډیره زیاته حیرانه شي. جبار هم حیران شي. بیا ورته علیزه راشي ورته غاړه وځي. علیزه ورته وایي چې وګوره کنه عادل هم مونږ یوازې پرېښو او اباجیم لاړو. علینا ورته وایي چې او ماته ټوله کیسه سلمان کړې ده. ورته په جړا شي. علینا ورته خپله ټوله کیسه وږي څومره چې واقعې هغې سره شوي دي. بیا د سلمان مور ووایي چې نیمره زه د هر سیز دپاره معاف کولی شم خو د دې حرکت دپاره هیڅ شری بم معاف نه کړم. سلمان ورته هم وایي چې ما ویل چې نیمره به دومره غورځېږي خو دا سوچ مې نه و کړی چې دا به دومره غلط حرکت کوي. علینا ورته وایي چې دا هر څه تیر شول اوس دا هر څه هیر کوي بس زه هسې هم کور ته راغلم. علینا ته د سلمان مور جوس راوړي. ورته وایي چې ها دا واخله جوس اوس کا. په دې کې جبار راشي. ورته وایي چې تاسو ټولو ته دې مبارک وي ښه خبر دی. ورته وایي چې څه خبره ده اباجي. ورته وایي چې زموږ په کور او دکان باندې چې کومه ناجایز قبضه وه هغه عدالت ختمه کړه او هغه اوس زموږ په حواله شو زموږ ملکیت دی. ټول ډېر زیات خوشحال شي. سلمان جبار ته مبارکباد ورکړي او ورته غاړه وځي. علیزه ته د سلمان مور مبارکي ورکړي. ورته وایي چې عریضه بچه ډیر ډیر دې مبارک شه. نیمره په خپله کمره کې وي. ډیره زیاته پریشانه وي او سوچ کوي چې نومان خو ما ته بالکل هډو کال ونه کړو. هغه ویل چې څنګه لاړ شم تا ته به ویزا را لېږم. هغه خو بالکل زما تفوس ونه کړو. بیا وایي چې زما سره خو پیسې شته زه به خپله هم تلی شم. ولې چې سلمان هم ما ته پیسې را کړي دي او پلار مې هم په اکاونټ کې روپۍ را لېږلي دي د جایداد دپاره. نو ما ته هیڅ مسله نشته. زه د هر قسمه ډیلر سره هم خپله پاسپورټ او ویزا لګولی شم او تلی شم. ما ته هیڅ پابندي نشته دی. بیا را پاسي دروازه کولاو کې بهر راووځي. د خپو قدمونه واوري او ډیره زیاته ویریږي. اوازونه وکړي چې څوک خو څوک ورله اواز ورنه کړي. لاندې راشي ځان له دلاسه ورکړي چې څوک هم نشته. خو د دروازې اواز هم واوري. په کور کې یوازې وي. چوکیدار ته اوازونه کوي. بیا سوچ وکړي چې چوکیدار خو اډوشتنه ډیره زیاته یریدلې وي. جبار ناست وي. د سلمان مور ورته راشي. ورته وایي چې ها روره دا واخله ستا چای او ورسره کینی. ورته وایي چې ډیره مننه خورې. بس د چایو ضرورت مې و هغه هم تاسو پوره کړو. اسیه مې ډیره زیاته یادیږي. ولې چې هغې سره به زما د هر څه خیال و. که چایو ته مې ضرورت و که روټې ته مې ضرورت و هغې به ما له هر څه په ټایم باندې را کول. هغه زما سره ډیره زیاته وفاداره وه خو ما د هغې قدر ونه کړو ځکه ما نه لاړه. اوس مې ډیره زیاته یادیږي. د سلمان مور ورته ووایي چې دا خو د ټول ژوند همسفر وي او د ټول ژوند ملګری دی وه ولې به دې نه یادیږي. جبار ورته وایي چې بس ما همیشه هغه خپله د خپو چپله ګڼله او د هغې عزت مې بالکل نه و کړی. ما له په کار و چې د هغې مې عزت کړی وی. بیا ورته د سلمان مور وایي چې ته ستا په سترګو کې چې کومې د شرمندګۍ اوښکې دي دا هر چا ته نه نصیب کیږي. اوس دا دوا کوه چې الله پاک دې هغې له جنت الفردوس ورکړي. جبار ورته وایي چې امین. ډیره نیکه ښځه وه. الله دې هغې له جنت الفردوس ورکړي. بل خو نیمره په کمره کې ناسته وي. بالکل د پاگلانو په شان دې ځان سره خبرې کوي. وایي چې زه لیونی نه یم زه لیونی نه یم او د ځان سره خبرې کوي. بالکل ځان لوي نیمره بالکل لیونی شي. عارف په جیل کې ناست وي. جبار ورته راشي د اواز ورکولو کوشش وکړي خو بیا لږ شان صبر وکړي. بیا اواز ورکړي. ورته وایي چې عارفه. عارف ورته را پاسي. ورته وایي چې اباجي د معافي غوښتلو قابل خو نه یم خو دومره درته ویل غواړم چې کمو خلکو د وجې عادل رور مې مړ شو او مور مې مړه شوه هغه خلک ما بری دنیا ته ولېږل او بدله مې ترې واخیسته. د هغو په بدل کې ما ته اوس سزا د مرګ راکوي پانسي راکوي. زه په پانسي باندې هیڅ خفه نه یم. بس دا جی یو درخواست درته کوم
چې زما په وړه لور مونږ باندې دومره تعلیم وکا څومره چې علیزې کړی دی، ولې چې بل سبا بیا د سخر کور ته لاړه شي چې دارنګې د سخر په کور کې ښه ښه کارونه وکړي او ټول غلط کارونه سم کړي، ولې چې د مونږ د مور هینا سره ما ډېر زیاتې کړې دی، هغې له ما طلاق ورکړل د هغوی په وینا باندې او هغه مې د کور نه هم وویسته. جبار ډېر حیران شي، ورته وایي چې هغې له تا طلاق ورکړي، ورته وایي چې او انا ډېره زیاته غلطي شوې ده، کومو خلکو سره چې ما مینه کوله هغې مالا د مینې په بدل کې زهر راکول او ستاسو مینه حقیقي وه، ما ونه پېژنده، دا جی ته ما معاف کا. او علیزې ته هم ووایه چې ما معاف کړي، ولې چې ماته د مرګ سزا اورېدلې شوې ده، زه په دې باندې خوشحال یم، زه د دې حقدار یم، دا جی ما معاف کا. او ورته به جړا شي په جیل کې، ورته رغاړه وځي، پلار ته لاړ شي، عارف په چغو په چغو وجاړي. علیزا سلمان او اسلام کرکټ لګولی وي، سلمان آؤٹ شي، بیا ورته وایي چې زه نه یم آؤٹ، دا خو پیله بال و په پیله بال باندې آؤٹ نه وي. علیزا ورته وایي چې زمونږ سره ټګي مه کوه، ته آؤٹ شوې، ما له بیټ راکړه. سلمان ورته وایي چې تاله بیټ نه درکوم. ټول ډېر زیات خوشحال وي، علیزا او سلمان خپلو کې خاندي سره. په دې کې جبار او د سلمان مور هم ورته ګوري. بیا د سلمان مور جبار ته وایي چې وروره ته هم هغه ګورې څه چې زه ګورم. جبار ورته وایي چې او خورې، زما ډېر زیات ارمان دی چې زه د آخري فرض هم پوره کړم، او چې کله زه مړ شم چې عادل بجي ته سر ټیټی نه وم، نو زه غواړم چې د علیزې او سلمان رشته وکړم. آیا د علیزې لور رشته مې تا ته منظوره ده د سلمان دپاره؟ د سلمان ور ورته ووایي چې زما د کلونو ارمان به پوره شي، دا خو ډېره زیاته ښه خبره ده، خو زمونږ په خواهش باندې څه هم نه کیږي، زمونږ په خوښه باندې څه هم نه کیږي. د سلمان او علیزې هم رایه اخیستل پکار دي، زه خو وایم چې دا فیصله هغوی ته پرېږدو نو ټیک به وي. سلمان مور علیزې ته وایي چې سلمان تا سره همیشه مینه کوله او در سره کوي به یې تر اخره پورې، خو سلمان دومره جرأت نه لري چې هغه تا ته ووایي او هغه تا ته نشي ویلی. اوس هم په دې حالت کې هم تا ته نشي ویلی. زه د سلمان دپاره تا ته راغلی یم چې د سلمان سره نکاح وکړه. علیزه ورته وایي چې زه د عادل چې څنګه د عادل نوم اخلي، نو د سلمان مور ورته ووایي چې داسې یو واقعیا زمونږ په منځ کې راغله، که دا واقعیا نه وای شوې نو چرې هم دې خبرې ته زمونږ مجبوري نه پېښېده، خو اوس وخت داسې راغی چې دا فیصله کول تا لپاره ډېر ضروری دي، او دا فیصله د سلمان په باره کې وکړه چې د سلمان سره نکاح وکړه. زه جولې په لاس ستا په در کې ولاړه یم. علیزه ورته وایي چې ځینې فیصلې په وخت باندې پرېښودل پکار دي، چې وخت څه فیصله وکړي هغه به کوو. د سلمان مور ورته ووایي چې وخت داسې راغلی دی چې ستا او د سلمان ژوند جوړ شي. دې سره دا ډراما پای ته رسی. د نورو ډرامو او برخو دپاره زمونږ چینل سبسکرایب کول مه هیروئ، او که ویډیو مو خوښه شي ویډیو له یو لایک ورکړئ، د ملګرو سره شریکه کړئ، او په کمنټ کې خپل رایه راکول مه هیروئ. ډیره مننه. تر بلې ډرامې پورې خاد آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله پامان.